الله الرحمن الرحیم. السلام علیکم ورحمت الله وبرکاته. ټول ته ښه راغلاست وایم. د مایکروټیک کورس لومړی ورځ ده نن. نن ورځ په دې باندې غږیږو چې مایکروټیک څه شی ده، څنګه کار کوي، کوم اپلیکیشن کوم سافټویر ته اړتیا ده، څنګه هغه ته لاګین شو، اکسس یې کړو او په هغه کې بیسیک سیټ اپ څنګه وکړو. نو سټپ بای سټپ به مخکې ځو. تاسو مې ملتیا وکړئ. په لومړي سر کې راځو. What is MikroTik router؟ MikroTik router څه شی ده؟ په عموم کې MikroTik یو کمپنۍ ده، لیتوانیایي کمپنۍ ده، 1996 کال کې رامنځته شوې او د نیټورک پروډکټ بازار ته وړاندې کوي. مین پروډکټ چې دی راوټرونه دي، البته فزیکل راوټر دي، د راوټر اپریټینګ سیستمونه دي او کلاود هاسټډ راوټر CHR، البته چې دا ورچوال یعنی کلاود ورژن اف راوټر اپریټینګ سیستمونه دي، دوی بازار ته وړاندې کوي. او د دوی بازار چې دا سمال افیس هم افیس نه نیولې تر منځنۍ سطحې بزنس او انتر آی اس پیګانو پورې د مایکروټیک پروډکټ غوره بازار لري. هاو مایکروټیک ورک؟ مایکروټیک څنګه کار کوي؟ مایکروټیک راوټر اپریټینګ سیستمونه یوز کوي او دغه راز کولی شو د وین باکس، ویب پیک، موبایل اپلیکیشن او سیلا لارې په هغه کې کار وکړو، هغه کنفیګر کړو. وین باکس یو ډیسکټاپ جی او آی اپلیکیشن ده. دغه راز ویب پیک د براوزر له طریقې کولی شو د آی پی ادرس په توګه باندې موږ تاسو مایکروټیک ته لاګین سو او په هغه کې کنفیګریشن ترسره کړو. موبایل اپلیکیشن او دغه راز د کمانډ لاین له طریقه هم کولی شو په هغه کې موږ تاسو کنفیګریشن وکړو. د مایکروټیک راوټر هغه کور فنکشن چې کوم دي، اساسي وظایف یې راوټینګ ده، سټاټیک او ډینامیک دواړه پکې راځي، فایروال او ناټ ده، وایرلیس منیجمنټ ده، بانډویټ کنټرول برخه ده، وی پی ان د سویچینګ او مانیټورینګ د دا ټول خپل ټرمینالوژي لري او دې باندې به یو په یو عملی غږیږو. مایکروټیک راوټر کې اډوانټیجز هغه مهمې ګټې چې دا د نورو پروډکټ په نسبت لکه سیسکو ډیوایسونه چې کوم دي، جنیفر دی، دغسې نور کمپنۍ دي د شبکې په برخه کې هغوی هم پروډکټ باندې کوي. د مایکروټیک وسایل مایکروټیک پروډکټ د نورو په نسبت باندې ارزانه دي، دغه راز فلیکسیبل ان کسټمایزیبل دي، په دې معنی چې انعطاف منونکي دي او د پرمختللو شبکو د تنظیم لپاره د اړتیا سره سم عیارېدلی شي. سټرانګ وایرلیس او راوټینګ پرفارمنس لري، د دې په خوا کې سکیلیبل دي، له کوچنۍ شبکې څخه نیولې تر منځنۍ انتر آی اس پیګانو پورې یو غوره انتخاب ده. او منیجمنت ټولز د منیجمنت غوره خصوصیات له ځانه سره لري، لکه د ټراپینګ کنټرول په برخه کې، هاټ سپاټ په برخه کې یو مرکزی منیجمنت سیستم لري. چیرته یوز کیږي؟ له کور څخه نیولې تر د فاتحو هوټلونو مکاتبو پورې د وای فای کوریج او هاټ سپاټ سولوشن په موخه له مایکروټیک راوټر څخه استفاده کیږي. دغه راز د سمال اینډ میډیم بزنس د لن او ون منیجمنت په موخه باندې له دې راوټر څخه استفاده کیږي، هلته یوز کیږي او په آی اس پیګانو کې د بانډویټ کنټرول او کسټمر اکسس په موخه باندې له مایکروټیک راوټر څخه استفاده کیږي. دغه راز کله چې پوینټ ټو پوینټ لینک رامنځته کیږي هم کولی شو له مایکروټیک راوټر څخه استفاده وکړو. راځم څنګه کولی شو دا مایکروټیک راوټر موږ تاسو اکسس کړو. براوزر ته راځم، کولی شو دلته یو ادرس ورکړو، د مایکروټیک خپل یو ادرس وي، مثلا 192.168.1.1 دا ادرس وي، دا انټر کوو، یوزر نیم او پاسورډ ورکوو. موږ کولی شو ډایرکټ هغه ته لاګین سو او کنفیګریشن پکې وکړو. یا دا چې کولی سو جی آی ډیسکټاپ اپلیکیشن چې هغه وین باکس ده، هغه کولی شو ډاونلوډ کړو د مایکروټیک ویب سایټ څخه. د مایکروټیک ویب سایټ ته دلته ګورئ راوټر اپریټینګ سیستمونه، سویچ اپریټینګ سیستمونه، CHR، وین باکس او نور موبایل ټولز مخکې موږ یادونه وکړه دا پروډکټ وړاندې کوي. دوی کولی شو د خپل اپریټینګ سیستم په کتو ماک وي، لاینکس وي، وینډوز وي، کولی شو وین باکس ډاونلوډ کړو، هغه یوز کوم سهال ریډي شته. تاسو دلته کلیک وکړئ، ډاونلوډ یې کوئ او انسټال یې کوئ. وروسته انسټال ته هم اړتیا نه لري، کولی شئ هغه یوز کړئ. راځم وین باکس، دغه وین باکس ته جی آی اپلیکیشن ده د مایکروټیک د اکسس او کنټرول په موخه. کله چې وین باکس خلاص کړم، کوم مایکروټیک چې وصل دی له انټرنیټ سره ټول ماته ښکاري، ماک ادرس یې، آی پی ادرس یې، نوم یې، ورژن یې او دغه راز ماډل یې، دې په خوا کې اپ ټایم څومره وخت کېږي دا هم ده 4 ساعته او 24 دقیقې. زه دلته پاسورډ ورکوم، یوزر نیم مثلا اډمین پاسورډ انټر. زه مایکروټیک ته لاګین شولم.
دلته ما سره اډمین د دې آی پی ادرس په تو باندې د راوټر ته د وینباکس له طریقه چې د مایکروټیک دا ورژن دا او دغه ماډل دا لاګین شو. اوس د دې ترڅنګ چې موږ لاګین شو دلته بعضي اپشنونه دي. په لومړي سر کې سیشن، سیټینګز او ډیشبورډ. ګورئ کله چې موږ تاسو مایکروټیک ته لاګین سو دلته یو جلسه د ما او د راوټر ترمنځ رامنځته سوله د دې آی پی ادرس ترمنځ. دا جلسه دغه اړیکه چې رامنځته کړه وینباکس د دې آی پی ادرس په تو باندې زه مایکروټیک ته لاګین سولم چې مشخص یوزرنیم او پاسورډ یې لرل. دلته ما سره سیشن برخه ده. اوس دا یو سیشن ده. ګورئ دا یو سیشن ده. کله چې زما او د دې آی پی ادرس یعنی ما او مایکروټیک ترمنځ کومه اړیکه اوس موجوده ده دا یو سیشن ده. کولی شم په سیشن برخه کې یو نوی سیشن جوړ کړم یا پخوانی کوم سیشن چې ما جوړ کړي سیواز کړي مې دي هغه شی کم خلاص کړم. مثلا دیز ون دا نوم په یاد لرئ. زه دا اوپن کوم. ګورئ پخوانی سیشن خلاص شو. دا بیرته بندوم. راځم انباکس ته لاګین کېږم. کنیکټ. بیرته نوی سیشن جوړ شه. کولی شم دا هم سیو کړم. سیوازي کوم یو نوم ورکړم او مخکې لکه کوم سیشن مې چې مخکې اکسس کړ دا هم اکسس کړم. د دې ترڅنګ کولی شم اټو سیو بخش انتخاب کړم. دا سلیکټ کړم. کله چې زه ترې وځم ډایرکټ هغه سیشن چې سي هغه سیو سي. د دې پخوا کې کلوز آل وینډو کومې وینډوګانې چې ما خلاصې کړي دا مثلا دا شوه که نه د دې ټولو د کلوز کولو په موخه زه کولی شم چې وکړم کلوز آل وینډوز بخش دغه سلیکټ کړم. ټولې وینډوګانې بندېږي. ډسکنیکټ کولی شي د اپشن په تلو باندې دا کنیکشن ختم سي او د اگزیټ په تلو کولی شو د وینباکس صفحې څخه بیخي د باندې اوس او له سره به ورته لاګین کېږو. اوس اړینه ده چې بیا لاګین سمه. کنیکټ. په سیشن برخه کې موږ سره دغه مسایل وو. اوس راځم سیټینګ برخې ته. په سیټینګ برخه کې موږ سره کمنټس دي. کله چې وایرلیس برخې ته راسم د مثال په ډول دا بیا وروسته وایو. دلته د دې شخص په اړه ما سره مثلا دا زما لپټاپ ده. کمنټ د ما لپټاپ ماک ادرس مې دلته اکسس لیست کې اډ کړی ده. دا سیګنال ده. دا اتنټیکیشن ټول معلومات دي. دا کمنټس یعنی دا زما لپټاپ ده. دا اوس ټول په یو کرښه کې یو لاین کې ښکاري. غواړم دا چې کومه په یو کرښه کې ښکاره نه شي ټول داسې غیر منظم ښکاره شي ماته په ډبل لاین کې. ګورئ سیټینګ برخه انلاین کمنټس بیرته انلاین شکل ته راغله. کولی شم هغه پاسورډونه چې ما کمپیوټر ته ورکړي هغه هایډ کړم یا ان هایډ کړم. بیرته یې هایډ کوم. دې پخوا کې کولی شم دا صفحه زوم کړم. زوم ان یې کړم یا زوم اوټ کړم. زوم ان کولی شم دا مینوګانې لږ غټې ماته ښکاره شي. ګورئ بیرته یې زوم اوټ کوم. همدومره کفایت کوي. په ډاشبورډ برخه کې موږ سره بعضې اپشنې دي. اډ ټایم، اډ ډیټ، اډ سی پی یو، میموري اینډ اپ ټایم. ګورئ دا مخکې نه ول. د ډاشبورډ له طریقې مې دلته راوړل. ټایم ما سره ښیي اوس ساعت څو ده، کوم تاریخ ده، د پخوا کې سی پی یو حالت څنګه ده، میموري هغه سایز او د دې ترڅنګ اپ ټایم څومره وخت کېږي. دا مایکروټیک راوټر آن ده. د ټول معلومات ماته ښیي. بیرته یې ریموو کوم. رایټ کلیک ریموو، رایټ کلیک ریموو. په دې طریقه موږ تاسو کولی شو مایکروټیک راوټر ته لاګین سو او هغه اکسس کړو. یو خبره بله ده چې کله زه دلته مایکروټیک ته راسم دلته ما سره یو بخش ته کیپ پاسورډ دا ټیک مار لګوم. نو بیا اړتیا نه لرم چې هر وخت پاسورډ ورکړم. ډایرکټ کنیکټ کېږم له مایکروټیک راوټر سره. له دې ځای څخه هم کولی شم اګزیټ شم بیرته او کولی شم دلته اګزیټ برخه انتخاب کړم. مایکروټیک څخه اګزیټ شم. دلته هم موږ تاسو انباکس لرو. ګورئ په مایکروټیک کې خپله هم انباکس شته. کولی شو دې ځای هم بیرته لاګین شو.